मासर एटम दे पकलार प्रोति जे एटम मासर प्रोति मिसाइल रा सर प्रोति जहाज रा सर प्रोति दा मासो रजल साथ ले पैमान हुआ कश्मीर ईमान वागस्तो जमा मिसाइल इस्तेमाल नशो कारगिल ईमान वागस्तो जमा मिसाइल प्रोति बस सर पे 23 सितंबर बांधे आओ पपलांके 7 सितंबर बांधे 25 सितंबर बांधे और पपलांकी 14 अगस्त बांधे सर खल्क तो नमूनी पता और खेमा चे राजी और खल्क सर तस्वीर अनुबासी चे रोरा मंग सर मिसाइल ले मंग सर मिसाइल जब मिसाइल सुकुम चे जमा कश्मीर जमा पलास के न दे आगे कश्मीर चे इंडिया न दे आओ तम वे चे इंडिया न दे 70 साल पे तद दे कौम वीन तुए कड़े आओ 70 साल पे जमा खुयान दो म्यान दो दखपुल वगुनु काली पचांदा के او 70 سال پہ زما پوج او زما سرمایہ د ملک او د ملک خزانه چې کم دی لوټ کړی شولا او زما د دې ملک بانی چې نن تاسو د دې ملک محافظین او حقدار ځانته وای اغه ملک چې جوړ کړی دی غره پاسې د وی چې کشمیر پاکستان د پاره د شهرک په شان حیثیت لري نو چې تاسو څوک شاګرک پری کینو ته ژوندې پاتې کیږي نه دې نه پزور کشمیر هغه شتري ته دغه خلاف خبر هم نشي کولی خلقوی پلانکی و عمران خان وزیر اعظم صاحب را پاسې دو او په بین الاقوامی دنیا کې خبر وکړه او تقریری وکړه او وی ویل چې را موږ د فلسطین سره ولاړ یو او د اسرائیل خلاف یو الکه د اسرائیل خلاف ته خو بیخه مو وایا تا نه چې کشمیر هغه ډیر ته هغه ته پوسوکا ته بل فلسطین روستو پښتنه کې تا نه کشمیر پښتنه وکړه کشمیر کې د فلسطین په شان خویان دی بیزت نه شو په کشمیر کې ماشومان ماشومان بچی قتل نه شو په کشمیر کې په جمعی منځونه اندوانو پرې نه خودل د کشمیر خلک عزتونه ورلوچت کړل د کشمیر خلکو املاک او عزتونو ته نقصان او نن د فلسطین خلک کې اسلامي لیډرانو ته چیغې وهي نو د دې چیغو نه مخکې د کشمیر خلکو د پاکستان لیډرانو ته چیغې او د دې ځای پوجانو ته چیغې والې وي چې موږ که ستاسو خویان دي او تاسو موږ خپل بچي او خپل رونه ګڼې او مسلمانان او د دې خاورې خطې شریک هم ګڼې نو راشه اندوان چې موږ سره کومې معاملې کې زموږ پښتنو کې تاسو راغې پښتنه نشئ کولی فلسطین ته بلاړ شئ پی پی سی باندې حمله شو پېښور کې ماشومان قتل شو په سکول باندې دلته په مدرسه باندې حمله شو 50 ده کې په یونیورسيټي باندې دماکه شوې خلک په ورلل قاتل نه دی معلوم دا بیرونی ایجنسی دلته کار کوي دا بیرونی ایجنسی ستا یونیورسيټي ورانه بیرونی ایجنسی ستا سکول ورانه تاله ماشوم قتلې بیرونی ایجنسی ستا مدرسه ورانه تاله د مدرسې قرآن او حدیث بی عزت کوي نعوذ باللہ او تاسو له چکم دی بازارونو کې دماکی کوي او تاسو ناست یې په قلار باندې میزل سنبال کې په 14 اگست خلکو تو خای تاسو سوکړل قدر منو نن مسلمان کې ایمانی غیرت نشتا نن د جهاد نوم صرف مون ځان د پاره یو علامت ګرځول لري حقیقت کې عزتمند سوک دا جذبه نه لري په ذهن کې د جان او د مال د حفاظت لپاره یو لار ده بس بل نه اذا ترکتم الجهاد فصلت الله علیکم الذلہ تاسو کله جهاد پرې د خدای پتا سو مذلت مقرر کیو هي قدر چې ذلت مقرر دی